پختو پلمنو مشهور ویلن جانگیر خان جانی پدی را روان ورکوٹ اختر دری پلمن را روان دی پدی دری پلمنو کی د ټولن مضبوط رول د جانگیر خان په کم فلم کې هغه کم فلم دی چې په هغه فلم کې په جانگیر خان د ټولن زیاتې غانی پکچر شي هغه کم فلم دی چې په هغه کې جانگیر خان جمده پاتې شوی دی عمر شوی نه دی زیم اجاز خان او تاسو ګوره یوټیوب چینل اجاز خان رائټر ګران مینوالو السلام علیکم دوستانو د پاکستان فلم انډستری بلکې د پښتو فلم انډستری مشهور ویلن جانگیر خان جانی دی وخت کې د پښتو فلمونو یو اهم ترین ضرورت دی او د پښتو فلم انډستری ډایرکټران او فلم سازان د اغنا بغیر فلم نه جوړي سورج پس چې کوم ورکوټي اختر دی په دې ورکوټي اختر باندې د جانگیر خان جانی یو نه دوه نه بلکې درې فلمونه را روان دي او دا درې واړه فلمونه د بجټ په اعتبار باندې د ټولنه مینګا ترین د ټولنه ګران فلمونه دي ځکه چې د دې درې واړو فلمونو شوټینګونه په بالا کوټ کې په مانچیرا کې په ایبټ آباد کې په شینکیاری کې شوي جانگیر خان جانی دې وخت کې د پښتو فلم انډستری یو داسې اداکار دی یو داسې فنکار دی چې داغه په پېښور کې په کراچۍ کې بلکې په پوره ملک کې د پرستارانو او د پینس تعداد چې کوم دی دا په لکونو کې دی او هغه لکونه خلک کلم چې فلم له راځي نو ړومبی ګوري ړومبی د فلم پوټوسیت او پلیکسونه ګوري چې جانگیر خان جانی پکې شته او که نشته او چې چېرته پکې جانگیر خان جانی نه وي نو بیا په هغه فلم باندې رش خوم دومره نه وي په دې ورکوټي اختر د جانگیر خان جانی درې فلمونه را روان دي د هدایتکار ارباز خان پښتو فلم یار دشمن د هدایتکار ارشد خان پښتو فلم چرته خانی چرته پکری او د هدایتکار شاهد عثمان پښتو فلم بندیوان او په دې درې واړو فلمونو کې د جانگیر خان جانی رول کردار ډیر زیات مضبوط دی د هدایتکار ارشد خان پښتو فلم چرته خانی چرته پکری په دې فلم کې جانگیر خان جانی د هیرو کریکټر ادا کړی دی او ډیر بهترین رول دی ډیر بهترین کردار دی سید تهکالی صاحب ول ډیر بهترین مکالمې کړی دی هدایتکار ارشد خان ته ډیر ښکلی ډیر مزیدار ډیر لاجواب او ډیر زبردست کار اغستر دی او متدا رپورټ هم راغلی دی چې په دې فلم کې په جانگیر خان باندې غالبا چې دوه یا درې غانې خوم پکچر شوی دی او د هغه غانو شاعري د هغه غانو میوزک او په هغه غانو کې چې کوم لوکیشن استعمال شوی دی هغه ډیر زبردست او ډیر لاجواب دی اداکارا جیا بټ پښتو فلم چرته خانی او چرته پکې دی کې د جانگیر خان هیروین ده پښتو فلم چرته خانی چرته پکې دی کې شاهد خان خوم د خپل پنی کیریر د ټولنه مضبوط او د ټولنه درون کردار ادا کړی دی پښتو فلم بندیوان په دې فلم کې هدایتکار شاهد عثمان د جانگیر خان جانی نه په تور ویلن کار اغستري خو ډیر زبردست او ډیر مضبوط کار ته اغستري غالبا د دې فلم باره کې متوم دا رپورت راغلی دی چې په دې فلم کې د جانگیر خان جانی مرډر شوري خو جانگیر خان جانی کردار رول ډیر زیات مضبوط دی او په دې رول په دې کردار او پښتو فلم بندیوان کې به د جانگیر خان جانی پینس چې کوم دی جانگیر خان جانی په یو منفرد او په یو سپر کلاسیک او ډیفرنٹ او چیلنج رول کې چکم دی وینی فلم کې غالبا جانگیر خان جانی ته دوه یا درې غانې خوم شوی دی هدایتکار ارباز خان پښتو فلم یار دشمن د بجټ په اعتبار باندې ډیر غټ فلم د کہانی په اعتبار باندې ډیر غټ فلم ډیر بهترین کاست ته پکې او ډیر بهترین لوکیشن باندې د دې فلم شوټینګ چې کوم دی نو هغه شوټ شوی دی په دې فلم کې جانگیر خان جانی د ویلن کریکټر ادا کړی دی ډیر بهترین رول ډیر بهترین کردار هدایتکار ارباز خان باره کې متدار رپورټ راغلی دی چې په فلم باندې هغه 100% بهترین چې کوم دی محنت کړی دی ټول فنکارانو نه ډیر رول اغستر ډیر خکارې ته اغستر ټول فنکارانو ډیر بهترین او نیچرل پرفارمنس پیچ کړی دی د جانگیر خان جانی رول په دې فلم کې ډیر زبردست او ډیر سرپرایز دی په دې فلم کې خو جانگیر خان جانی تک
دوا یا درې غانې شوې خو په دې فلم کې د جاګیر خان جانې شکلې مکالمه ډېر زیات مضبوط دي نو ګران مینوالو او دوستانو پر روان ورکوټ اختر د جاګیر خان جانې درې فلمونه روان دي او په درې وړو فلمونو کې نه صرف دته بهترینې غانې شوې دي بلکې د رول د کردار د مکالمه ډېر زیات مضبوط دي او پینز او پرساران با جاګیر خان جانې دا پر په یو مضبوط کردار کې په یو مضبوط رول کې ویني بلې دویم خبر دوستانو په دې ویډیو کې تاسو سره دا کو چې د دې درې وړو فلمونو باره کې بلکې کم سلور فلمونه روان دي داغي باره کې دا رپورٹ راغلی چې دا سلورو له فلمونو پر روان ورکوټي اختر باندې ټرپک جام کی ځکه چې په فلمونو باندې ډیر غټ مهنت شوی دی ډیر غټ سرمایه خرچ شوی دی د کہانی په اعتبار د ټریټمنټ په اعتبار باندې ټول فلمونه ډیر ښه جوړ شوی دی ډیر بهترین فلمونه جوړ شي کوم نو ملګرو چې دا ویډیو وکړه تاسو ته درخواست دی زموږ چینل د داسې خبرونو لپاره اوس په دې ساعت باندې سبسکرایب کړئ د بیل آیکن بټن هم وښه او دا ویډیو په خپل واتس اپ ګروپونو کې خپل دوستانو سره شیر کړئ اجازه غواړو د الله پامان.